درنو ملګرو السلام علیکم. ستړي مشي خدای وکړي چې روغ او جوړ وسی. ان شاء الله چې د روژې میاشتې ورځې په خیر سره تیریږي. هسې ورځ نه ده چې د فیسبوک صفحه را خلاصوم او یو دردناکه غمجنه خبر پکې نه وینم نه پیدا کوم. نن مې کله چې فیسبوک پاڼه را خلاصه کړه نو په څو ځایو کې مې د ستر احمد شاه بابا د کور انځورونه ولیدل. ډېرې خفه کړم. حالت یې داسې ښکاري لکه پرون چې پرې بمبارد شوی یا په راکټو لګېدلی. او زه حیران یم رښتیا چې ډېر موده مې نه ولیدلی دا انځورونه، او دا فکر مې هم نه کوه چې په دې حالت کې. نو لعنت دې په کرزي شي، په کرزي خاین. ټولو نه ډېر خیانت هغه د پښتون قام سره کړی ده. که اوس یادونه وکړي چې ډېر وخت هم نیسي، تاسې ټول ښه پوهیږئ په دې. غله خاینین وطن پلورین کې په ځان راټول کړل، زورور یې کړل، د هېواد شتمن یې غصب کړې، چور یې وکړ، غصب یې وکړ، نو په ټولو سترګې پټې کړې او دی ورته خوشحاله او ګډېده. همدغه کرزی خاین چې دومره خدمت یې وکړ غلو ته، ټولو ته، ولاکه د یو سپی اهمیت هم ورکي. خو راغلو د خپلو د اتلانو او د تاریخ په هکله. ستر احمد شاه بابا هغه ملي اتل دی او قهرمان دی چې د هغه له برکته نن ورځ ټول افغانان په دې خاوره کې ژوند کوي. د هغه له برکته ده چې نن ورځ افغانان د افغان په نامه یادیږي او په دې خاوره کې خپل بچي لویي او ځانونه افغان یادوي. خو نن ورځ د هغه ستر احمد شاه بابا تاریخ له بې احترامۍ سره مخ دی. موږ باید خپل غږ اوچت کړو چې د ستر بابا کور داسې یو ښکلی ښایسته جوړ کړي چې په ټول هېواد کې په سیمه کې ثانی نه وي. تاسې وګورئ هغه غله غاصبین وطن پلورونکي چې دومره غلاوې وکړې، خلک یې ووژل، شتمن یې د خلکو چور کړلې، زورواکي وکړله، نن ورځ د قصرو خاوندان شول، او چې ځینې مردار شول تاسې وګورئ چې څه رقم زیارتونه یې جوړ کړي دي لکه د اصحابو کرام بلا تشبیه. راځئ چې د عدالت غوښتنه وکړو. راځئ چې نه یوازې د پښتون قوم ولس بلکې د ټول افغانستان د ملي ارزښتونو دفاع وکړو او په خپلو چارواکو غږ وکړو تر څو په دوی کې ضمیرونه راویښ شي، مینه یې له وطن سره شي، له ولس سره شي او پاملرنه ورته وکړي. ځکه چې موږ دوی ته رایه ورکړې، زموږ په رایه دوی دغه چوکیو ته رسېدلي دي، ښه معاشونه اخلي، پرته له معاشونه دوی چپ و راست پیسې هم وهي، په دې ټولو پوهیږي. راځئ چې خپل غږ پورته کړو تر څو دوی هم لږ وویرېږي، که نور څه نه کوي چې دغه زموږ ملي ارزښتونه، ملي تاریخ وساتي تر څو چې یو ښه بدلون په هېواد کې راشي. بس نورم په لوی خدای سپارم. خپل غږ اوچت کوي، هیڅکله غلي مه پاتې کیږئ. ستاسو په غږ اوچتولو ډیر څه کیږي. خپله دفاع کوئ، خپل د ولس، د قوم، د ژبې، د کلتور، د هر څه دفاع کوئ. په دې افغانستان کې ډیر قومونه دي، هر یو په خپل دفاع کې بوخت دی. که مشر غل وي، که خاین وي، که ورته خدمت کوي، نو هغه پسې ولاړ دي د سر په بایه. راځئ چې خپل ملي ارزښتونه، خپل ملي اتلان، تاریخ وژغورو، که نه نور هم په ورکېدو به وي. السلام علیکم. په خدای هم سپارم. الله مو مل شه.